ياسين هشام ولا لا بيه ولا ولا لا بدأنا في شهر بسم الله الرحمن الرحیم قدرمندو کتونکو زیم نوید اختر او تاسو ګورئ سپینسر نیوز دا تاسو لیدای شئ دا د سوات د سیند په غاړه باندې آباد کلی جلاله دی د جلاله دې محلې ته د سیدانو محله ویلی کیږي د سیدانو محله ټول یو خاندان دی د یو نکال واد دی دلته دولس کورونه دي پنځه درونو کورونه دي او بیا دغه شانتی را پنځه شپږ اووه کورونه چې دي دا د وریرونو کورونه دي دا ټول وړی شوي دي سره د یو جامع مسجد قدرمندو کتونکو دغه سید فیملی چې دا د جلالی یا د فیملی د دې طرف دغه فیملی نن سبا په دې انټونو کې ژوند کوي د ډېرې مجبورۍ د لاسه دغه مجبوري ستاسو د مخه ده چې د سوات دغه خونړی سیلاب خلکو زړونه یې وران کړو او لالګیا دی چې دې حالاتو ته خلکو ګورو نو زړونه یې ورانیږي موږ د دې فیملی د مشرانو سره خبرې کړې دي دا غوی د ژوند په حوالہ چې په ټینټ کې څنګه ژوند تیریږي دا درې ټینټونه دلته کې تاسو د روډ په غاړه لیدای شئ په جلاله کې او دغه شانتي پنځه ټینټونه یې په غر کې دي د دې سره د دې د ژوند په حوالہ باندې خبرې کوو چې ژوند څنګه په ټینټ کې تیریږي او دې څه غوښتنه کوي د حکومت وخت زما نوم میاسید علي دی زه ته موږ جلاله وایو دلته د موږ پنځه تنه رونه د غو چې کم دی نه په دغه لړ باندې کورونه دغه چې کم یې نه وګرځېدو یو سره مخې ته جمعات وګرځېدو دلته زما د زامنو وروسته پنځه کورونه وو دا ورسره لاړه مخې ته جمعات هغه لاړ بیا چې کم دی نه دغه بل کور چې کم دی نه هغه چې کم دی نیم شوی دی هغې لینډر کته ځانګې اوس په تاسو وینې هغه زه ته مر شوی بی نه او بل دا بل کور چې کم دی او دا د دې د مخکې ځای پاتې شوی دی او دا وروسته چې کم دی نه دا چې کم دی نه نیم شوی دی بس ته د اوسېدو قابل دا ځای نه دی دا دویم سیلاب په موږ باندې راغی منګ د دې وجا خبره غته ختلې یو زه هم نشته د وسېدو ټینټونه سره هم کم دي کټ بستري سره هم کم دي او چې کم دي څه زما د ارونه چې کم دي نه دې سرک په غاړه دلته کې ناشتي او دیم چې کم دي نه زنانا ټوټ چې کم دي زمنګا لا ټوټ څه خواره واره شوی دي بس زمان د زمانو خځې مزه نشته دلته کې چې کم دي نه په دې ځکه نشته ټول خپل خپلوانو ګره لې لې په کلو کلو باندې خوره شوی دي منګ دا خو دا ټینټونه مینټونه که دا موږ ته میلاو شو خو په دې زمونږ کار نه کیږي په دې به موږ څه وکړو د وخت سره چې کم دی نه خبره ده داسې وکړي موږ له پیسې نه راکوي حکومت زمونږ دا چې کم دی آبادیانې چې کم دي دا چې اوبه وړي دي سیلاب وړي دي چې دا موږ له حکومت په خپل ترو باندې په خپلو پیسو باندې جوړ کړي نو دا به ډېره ښه شي ټول موږ چې خواره واره شو یو کس په دې نه رونه نه زامن یو ځای کې موږ یو ځای مستقل نه یو بسم الله الرحمن الرحیم زما نوم میاشر علي دی زه د دې ځای اوسېدونکی یم په دې سیلاب کې په 2010 کې هم زمونږه څه پټي وړی شي وو باغونه وړی شي وو یو کور هم وړی شي وو د هغې نه وروسته اوس چې سیلاب راغی نو زمونږه دولس کورونه مکمل لکه څه یوه چې ځای پاتې نه شو هغه ټول زمونږ نه ویوړو سامان هم چې کم دی نه زمونږ نه وړلی زمونږ دی چې کم دی نه ډېر نقصانونه کړي دي اوس موږ راغلي وو په ټینټ کې ناست وو ټینټ ژوند چې ته موږ نه دی تیر کړی ټینټ نه دی لیدلی موږ ته ډېر لوی تکلیف دی په دې کې چې کم دی نه موږ د حکومت نه اپیل کوو چې هغه زمونږ سره مالی مدد وکړي او موږ له د سر سوري د جوړولو انتظام وکړی شي چې موږ خپلو خپلو کورونو ته واپس لاړ شو کورونه جوړ کړو موږ چې دلته کې پنځه تنه رونه بیا د هغو زامن دي بیا د هغو جدا جدا کورونو پیملیانې وي دلته کې څلور پنځه ټینټه لګېدلې دي څلور پنځه شپږ ټینټه ابر غره خوا کې لګېدلې دي ځینې کسانو چې کم دی نه د خپلو خپلوانو کره تللي دي او ځینې په ټینټونو کې ژوند تېری ټول در په در شوي دي او د چا چې کم دی نه هېڅ ځای نشته هېڅ کور نشته کورونه ټول په هغه ځای کې وبهیږي داسې انتظام موږ له حکومت وکړي چې زموږ د اور د بلولو ځای وشي او موږ پکې چې کم دی نه ځان له اور بل کړو دلته کې سیاسي خلک هم راغلي نور تنظیمونه والا هم راغلي ټینټونه هم سلک ډېر راکړلي د خوراکي اشیا هم راوړي خو لکه زمونږ د ټولو نه زیات ضرورت او زیات ضرورت دا د روپو د مالی امداد دی چې زمونږ کور جوړ شي موږ خپل کور ته لاړ شو